مولانا صاحب دارا تو ہے چی دا دا عرفات ورز چی دا دلتا چی کم وقوف کیری اغا با در کم ٹیم ای دا کم وقت سا شروع دی او در کم ٹیم پوری انسان با دلتا وقوف کی او کد چا سا پات سی مثلا چوک دا عرفات پا ورز راور سی جن نو دا اغا در کم وقت پوری دی دلتا یعنی راتلائی سی او بل سوال دا دی چی دا دی عرفات پا حج کی چا حسیت دی عرفات دا د حج په ارکانو کې یو رکن دی د حج څلور ارکان دي په هغه کې یو د عرفات پر میدان باندې وقوف او درېدل دي او دې ته رکن اعظم هم وایي بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث کې دا هم فرمایي چې الحج عرفه حج دی دا د عرفات باندې د درېدلو نوم دی او که یو انسان هغه عرفات ته نسي راهلته نه ودري نو دې حج نسی کیږي او د دې کم ټایم چې دی هغه د غرمې سهار عامطور پر مسلمانان د مینا سره روانېږي بیا غرمې دلته راورسېږي بیا د غرمې او د مازګر مونځ دوه دوه رکعات جمعا وقصرا هغه ادا کوي کله څنګه چې نبی علیه السلام په دا طریقه ادا کړو د دې بعد د دې څخه مخکې خطبه د عرفات چې هغه دا کالم دا خطبه وسوله او ټول مسلمانان واورېدل او په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم عرفات باندې چې کوم خطبه ورکړو هغه غټ غټ مزامین مهم مهم خبرې هغه وسولې او د دې وخت چې دی در غروب شمس در لمر لیدو پرې به حاجی هغه په عرفات کې او دا ضروری دی د حج د واجبات صدا دی چې د غروب شمس او در لمر لیدو پرې حاجی هغه دلته پاتې د دې بعد به دا وځي ځینې خلک چې د لمر لیدو سره مخکې وځي نو دا غلطي کوي اوس یو انسان دی هغه روان شوی دی او عرفات د یو مجبوری د وجه څخه په لاره کې وزنډې دی نو شریعت کې د ده لپاره د اساني ده که څوم دی د لمر لیدو څخه مخکې نه راورسېدی لمر پر وولدی شپه را شروع شول د هغه بعد هم د حدیث کې نبی علیه السلام د اساني بیان کړې ده چې د شپې په یو حصه کې دی د عرفات پر میدان باندې ودرېږي او د هغه بعد بیا د مزدلفې ته ولاړ شي نو بیا هم د حج اغه سېګیر او داغه زه یو اخیرنی خبره کوم د دې ورځې روزه دغه ډیر فضیلت راغلی دی بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د عرفه د ورځې روزه دا دون عظیم ثواب لري چې په دې وی روزه باندې دوه کال ګناهونه هغه د انسان د معافیږي یو د تیر کال او یو د راتلونکي کال اوس آیا دلته کوم حجاج دی آیا بم دی بم دا روزه نیسی دې د پاره د فضیلت دی نو د دې د پاره د وقوف د درې دل دا ډیر فضیلت دی او په دې ورځ باندې انسان ډیر سړی کیږي تږی کیږي وږی کیږي نو دې د وځي په شریعت کې د اسانی د نبی علیه السلام هغه روزه نه ونیولې نو سنت طریقه دا ده چې کم حجاج دی هغه روزه نه نیسي کم چې غیر حجاج دی هغه د پاره د عظیم